او ډیرې بدې ته پتا مې چې چیرې په بلاس یا پنځلس یا شل زرو کم زیاته پیسې دنده راته پیدا کیږي، بیا به دنده کې مسؤلیت نه وي، دا به هر دقه د نوی که رئیس تبدیل شو که معین تبدیل شو که مدیر زه به یم نه به یم، زما په ځای بل څوک راشي. دا چې څنګه کولی شو د خپل ځان رئیس واوسو، څنګه کولی شو خپل اقتصاد مو په خپل واک کې واوسي، او د یو هیڅ نه یو څه جوړ کړو چې ورځنی ژوند مو پر مخ بوځي، دا ډېره په زړه پورې اصلي موضوع ده. او ښاغلی پسرلی چې واقعات په تېرو خبرونو کې په زړه پورې بحث درلوده په دې برخه کې، هغه تازه او نوې خبرې لري په دې برخه کې چې په تېرو خبرونو کې مو پر خبرې کړې دي، اوس په دې باندې کار کوي چې څنګه کولی شو ځان رئیس و ځان لپاره مدیر و ځان لپاره خپل معاش وټاکو خپل عاید ولرو، په دې ورسره خبرې کوو. پسرلی صاحب سلام شي. سلامونه، ستړي مشي، ډېره زیاته مننه. پوښتنه به داسې پیل کړو چې څنګه کولی شو موږ د خپل ځان رئیس واوسو. ډېره مننه. یو شتمه پیړۍ د کاروبار پیړۍ ده، د پرمختګ پیړۍ ده، د بقا پیړۍ ده، او د خپلواکۍ پیړۍ ده. خپلواکۍ په دې معنا چې ته باید فردي خپلواکي ولرې، یو بل چا پورې تړلی ونه اوسې. موږ وایو چې یوازې د خدای بندګي منو بس خلاص، ولې اوس موږ د بندګانو بندګي هم کوو. د خپل ځان رئیس اوسې فکر داسې ده چې موږ باید د افغانستان د شته منابعو نه استفاده وکړو. یا وخت داسې و چې په افغانستان کې ډاکټر صاحب نجیب وخت نه را په دې خوا تر اوسه پورې چې پوهنتون کې مې زده کړه کوو، که په مکتب کې یو، که تر ماسټری پورې زده کړه کوو، استاد موږ ته همدا وایي، پلار هم همدا وایي چې زده کړه وکړه، زحمت وباسه چې چېرته ښه مامور سي، چېرته معین سي، چېرته یو ځای کې معمولیت کې یا د بل چا رئیس یا دغه کارونه پر مخ ویسي. ول دغه موږ ته نه ویل کېږي چې درس وایه، زده کړه وکړه، لاړ شه خپل کاروبار پیل کړه، په خپلو خپو ودرېږه، د افغانستان داخلي منابعو نه استفاده وکړه. موږ دغه فکر ته اوس کار کوو چې دغه فکر باید زموږ ځوانانو په ذهن کې پیشکاري سي، چې له دې نه وروسته چې ځوانان فارغېږي او شته ځوانان چې دي دوی باید راشي خپل کاروبار پیل کړي. د کاروبار دپاره په افغانستان کې فرصتونه بلا ډېر زیات دي. موږ کولی شو چې په هره برخه کې دلته پانګونه وکړو. له بل خوا نه نړۍ په ډېر تیزۍ سره د پرمختګ په لور روانه ده، ولې بدبختانه موږ په ډېر شدت شاته روان یو. دا باید تغییر کړو. دا هغه وخت تغییرولی شو چې موږ ټول لاس په کار شو، حکومت سره کار وکړو، خپل فکر تطبیق کړو. خپل فکر هغه وخت تطبیقولی شو چې موږ ښه تصمیم ونیسو، راشو خپل کاروبار پیل کړو، او خپل ځان رئیس اوسو. که ځان رئیس ونه اوسې ته نسې کولی چې خپل فکر تطبیق کړې. زه دې شاهد یم چې ډېری ځوانان ماته راځي وایي چې ډېر ښه طرحه لرم، لاړم خپل لیست ته مې وړاندې کړه، خو وزیر صاحب ته مې وړاندې کړه، معین صاحب ته مې وړاندې کړه، ولې ونه منل سو؟ یا مثلا زه داسې یو ارمان لرم چې دغه کار په دغه وزارت کې وکړم، ولې نه کیږي؟ یا مثلا زه غواړم چې دغسې یو شخص اوسم، ولې نه کیږي؟ دلیل دا ده چې دا خلک په خپل واک کې نه دي. نو راشئ خپلواک سئ، ځان رئیس اوسئ، خپل آمریت پیل کړئ، خپل کاروبار پیل کړئ، او خپل فکر تطبیق کړئ. موږ وایو چې یو ځل دې دنیا ته راځو، بیا نه راځو. په دې یو ځل راتګ سره باید ځان اساس پرېږدو، یو څه داسې پرېږدو چې راتلونکي نسلونه په موږ وویاړي. که ټول نسلونه نسي کولی، حد اقل زما کورنۍ، ستا کورنۍ، خپل زموږ کورنۍ خو په موږ باندې وویاړي. زموږ زامن همدغسې لمسیان وایي چې کور یې ودان، دغسې یو اساس یې موږ ته کېښوده، یو کاروبار یې جوړ کړه، یو شرکت یې جوړ کړه، یو فابریکه یې جوړ کړه، چې اوس دغه نه موږ ډوډۍ خورو او خلکو ته هم ډوډۍ ورکړو، د کاروبار زمینه مو برابره کړي. په همدغه فکر نو د کارو دغه لړۍ مو پیل کړی د افغانستان په کچه ده. نو دا چې څنګه د ځان رئیس واوسو، لومړی قدم دا ده چې باید مو کاري فکر ځان سره پیدا کړو. کاري فکر مو چې پیدا کړه، دغه نه وروسته بیا د عمل برخه ده او د پرمختګ برخه ده. ډیری ځوانان ماته چې راځي وایي پیسې نه لرم، کاروبار څنګه پیل کړم؟ ګورې، په نړۍ کې اول پیسې نه دي پیدا شوي، اول فکر پیدا شوی. داسې کارونه شته چې د فکر پر اساس پر مخ ځي. اوس یو سړی د تخصص لري، د خپل تخصص نه پیسې ګټي، یعنی ما فکر وکړي ډاکټر دی، یو سړی ډاکټر دی، یو سړی انجینیر دی، یو بل حقوق پوه ده. دوی که چیرې خپل کاروبار پیل کړي، یو کلینیک جوړ کړي، یا حقوق پور لاړ سي، یو لیګل فرم جوړ کړي، کنسلټنګ کمپنی یا مشورتي ارګان جوړ کړي، دا قراردادونه جوړ کړي، منظم دا ډاکومنټس او پالیسیانې ستراتیژیانې جوړ کړي، ترتیب او تنظیم کړي، دا د دې ظرفیت نه استفاده کیږي. دا ډېر کار ته ضرورت نه لري، فقط یو بزنس کارت ته ضرورت لري. په فیسبوک کې یو اکاونټ جوړول دي په همدغه نوم باندې، وروسته چې پر مخ لاړې بیا ویبسایټ هم جوړ کړه، ښه دفتر دم برانډ کړه، په لوړه کچه کار وکړه او پر مخ لاړ سه. بله، د نړۍ هغه ډېر ستر سرمایه لرونکي کسان چې دي، هغه په لومړي کې ډېر زیات غریب بوله. حتی د ډېر هغه مشهورو کمپنیو مالکان چې اوس د نړۍ په سطحه دي، دوی له صفه نه شروع کړی. اوس داسې پسرلی صاحب، داسې کسان شته ځوانان چې وایي ماته که یو لک افغانۍ راکړي زه به خپل ژوند جوړ کړم او ډېر ښه آینده. اما داسې کسان چې ډېر زیات پیسې لري،
ایران نه پاتې دي چې سره کومه سرمایه گذاري وکړي مثلا اوس دی هغه لپاره یو فکر ته ډیر زیات ضرورت ده یا پښتو او څنګه کولی شو له هیڅ نه یو څه جوړ کړو یا د پټه موضوع چې پانتون میولې د دفتر کې کارته پیدا شي یا دین خپل اقدام وکړي او ساس پاینه خپل ځان به ایسو ګور د الله تعالی دا نظام ډیر عجیب نظام دی دا سی یو نظام جوړ کړای چې انسانانو بل ته ضرورت لري یو انسان ته پیسې ورکړی خډیر ولې فکر ورته نه دا ورکړي بل انسان ته فکر ورکړی ولې پیسې نه دا ورکړي د دې لپاره چې دا انسانانو بل سره همکاري وکړي دا همکاري وکړي ولې هغه خلک چې وایي چې زه امکانات نه لرم دا نه لرم زیات دلایل ځان ته وړاندې کوي هغه ته زیاو خبره کوم په نړۍ کې ستر انقلابونه ستر پرمختګونه هغه کسانو کړی دي چې دردیدل دي غمیدل دي کړیدل دي مشکلات سره مخامخ وو پیسې نه درلود امکانات نه درلود د سفر نه شروع کړای دغه څه تاسو بل ګټ سو ګوري د اخبار د خصو پیسې نه درلود یو کیسه وای یو کیسه کې وای خپل انټرویو کې وای چې دوه درې ځله ماته زړه سوم چې یو اخبار مې غوښتل چې ولولم ما سره پیسې نه وو هغه کس راغی اخبار را ترکړ وای شل کال وروسته اندغه کس ما وغوښته چې تاسو راشي اغه وخت ته تاسو ما سره مرسته وکړه اخبار در تراکړه ما سره اروپایم نو ته څه غواړې هر څه چې غواړې زه درته درکوم نو دا سره ورته وویل چې اغه څه چې زه درته اغه څه چې ما درته درکړي ته ما ته نس راکولې وای دلیل څه ده و دلیل دا ده چې اغه وخت چې ما یو اخبار ته درکړه اغه زما د کورنۍ رزق اغه زما ګټه ولته چې ما ته 50 میلیونه راکې ستاسو جیدات کې کمای نه راځي ځکه ته احساس نسه کولای هغه درد نشه سوزولای نو هغه زنه سم خرڅولای یعنی دا په دې معنی دا د سقسی ډیر زیات دي مارک زاکربرګ کتا سو غوري خپل د زموږ د الکوزای غوري چې په کوم ساته کې دا روین رحماني چکاردان پونتون جوړ کړای دا وردی ته دریو تاخونه شروع کړ دریو تاخونه نن وګوري چې په افغانستان کې تر ټولو ډیر پیاوړ ټاپ پونتون لري دا ځینې نور خلک چې ګوري تاسو پر مختلف لیدي یا ټاپ دي د هغه خلک دي چې د سفر نه شروع کړي د کوم امکاناتو شروع نه شروع کړي د پارتنرشپ نه شروع کړي تاسو سره پیسې دي ما سره فکر ده راځه سره لاس یو کو یو کاروبار شروع کو همدا اوس ما سره چې تقریبا لاس ټول ځوانان په مشوره بوخت دي همدا غسی دي چې دوه درې کسان مې د سره یو ځای کړي دي چې یو څه سره فکر دی بل څه سره تخصص دی بل څه سره همدا غسی پیسې دي دا درې وړ امکانات مې وځي کړی ته خپل کاروبار کوي اوس نه یوازې په کابل کې بلکې په ولایتو کې دا امکانات ډیر زیات دي موږ باید دا وطن جوړ کړو وطن هغه وخت جوړول چې خپل د امکاناتو استفاده وکړو بل موضوع د ځان ریسک د لپاره خو او فرصت داده چې په افغانستان کې موږ شیر مارکیټونه نه لرو مثلا په کورنۍ کې موږ یو زیم زما ورور دی مور مې دی خواندې مې دی همدغه سیدانور دی تر زامن مې دی دوی سره پیسې دي هر یو 10000 15000 20000 افغانۍ لري خلاص کسایو د لاس کس چې موږ پیسې یو ځای کو یو وړو کې کاروبار پیلول سم په دې باندې دا فکر باید ترویج کو زما هدف دا ده چې راتلونکي 15 کلونو کې ان شاء الله کولای شو 3000 شرکتونه جوړ کو او په 3000 شرکتونو کې اډه اقل 15 کسان په هاریو کې کار وکي چې عموما 10000 کو ډیر کسان کې بالکل bale دي ته راشو تاسو په فکر باندې هم خبرې وکړي په پیسو باندې اما په یو هیواد کې د مشکلات امنیتي څونځي د څونه کولای شي چې یو چا کاروبار باندې بعد اغیزه هم وکړي مو دوه فکتورونه لرو چې کله یو بزنس ناکامیږي یو داخلي فکتور دی عامل دی بل خارجي او بهرنی عامل دی تر اوسه پرې خبرې وکړې موږ په داخلي فکتورونو باندې خبرې وکړې چې مثلا تخصص ولرو پیسې ولرو امکانات ولرو فکر ولرو ځای پیدا کو دا ولې بهرنی فکتورونه بیا لکه د امنیت دی اداري فساد د قوانين دي دا موضوعات به ډیر زیات تاثیر لري ګوري یو کار بربار د پاره او یو کار فرما د پاره یو د متشبث او پنګوال د پاره فکری سکون ډیر مهمه ده چې هغه باید آرام وسی دغه فکر سره نه کې جزیره دفتر پرې د موضوع کوټه زم او سبب بیرته خپل دفتر ته لازم الته زم ما لوازم وی زم ما کامرا باید وی زم ما امکانات الته برابر وی غلا نه وی پلار کې مانه سوق پیسې وانخلی زم ما د اکاونټ نه معلومات د لیک نسی نور ته ونر رسیدي او یا هم حکومت انتحاری کله منځ ولاړ نسم دا یو جدي د بهرنۍ یا خارجي فکتور چې موږ په افغانستان کې لرو بدبختانه دا ډیر جدي ده ولی دا دلیل کیدای نسی چې ځوانان خپل کاروبار پیل نکي دا په دې معنی چې مثلا کې چیرته وړو کې کاروبار شروع کوي یو سٹور جوړوي یو دکان جوړوي یا خپل یو په فابریکه وړو کې فابریکه جوړوي په دې خبر خو باندې بیا دا فکتورونه کم تاثیر لري او کپلوړه کچوي چې تا
تاسو په میلیونو په میلیاردونو ډالر پانګونه کوئ، په معدنونو کې پانګونه کوئ، په ساختمان کې پانګونه کوئ، بیا نو دا فیکټر ډېر زیات تاثیر لري، یعنی دا جدي ده. خو خدای دې وکړي چې دا سوله راشي انشاءالله. موږ زموږ شعار دا ده، زما ټیم هغه بله زموږ جلسه درلودل چې که چیرې طالب او حکومت ځواني وکړي او راش سره کینی امنیت تامین کړي، نو د افغانستان اقتصادي بقا زموږ په لاس کې ده. موږ ځو په دوبای کې، په ایران او روسیا او نورو هیوادونو کې زموږ پانګوال دي، ټوله نه غوښتنه کوو چې راشي په افغانستان کې پانګونه وکړي. نو هغوی ته بیا دا ډاډ ورکړو چې د هغوی مال ځان او کورنۍ مسؤون دی. نو که چیرې دوی سوله راولي، موږ اقتصادي پیاوړتیا رامنځته کوو. دا بیخي د غزن هم غږ کوم، دا ګارنټي تاسو ته وایم. بله، یعنی یوازې سوله امنیت د دې سبب ګرځي چې اته د موږ ډېر ځوانان چې د افغانستان نه د باندې کاروبار لري هغه بیرته افغانستان ته راشي. ډېر زیاته مننه د تاسو نه.